أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. سورة فرقان مكي سورة تبديكي و اویا آیتونه دی او شپږ رکوګانی د دې سورت نوم سورة الفرقان. او فرقان د قرآن مجید د نومونو نه یو نوم دی، لکه څنګه چې ذکر دا د قرآن مجید نوم دی، دغه شانتی فرقان د قرآن مجید نوم دی. او فرقان معنی دا فرق راوستون کی. نو قرآن مجید تا فرقان ویلے شوید پدی مناسبت چی قرآن مجید فرق راوری پمین دا ایمان او کفر کی. قرآن مجید فرق راوستون کی دے پمین دا حلال او دا حرام کی. قرآن مجید فرق راوستون کے دے پمین دا جائز او دا ناجائز کی. قرآن مجید فرق راوستون کے دے پمین دا رشچا او دا دروغ. قرآن مجید فرق راوستون کے دے پمین دا توحید او دا شرک. پا دی مناسبت سرا اللہ پاک قرآن مجید تا فرقان لفظ ذکر کر چه برکتون والده ها غزاد نزل الفرقان چه لگ لگی نازل کو نازل کرده فرقان. قرآن مجید لگ لگ نازل کرده علی عبده پبندخ قلبان. دلده کی عبدیت لفظ ذکر شو ده پیغمبر علیہ السلام ده پا. کم خلق چی دا پیغمبر علیہ الصلات والسلام دا عبدیت نا منکر یا عبدیت تا نعوذ باللہ اہانت چی دا پیغمبر علیہ الصلات والسلام دا پارا عبدیت دا ثابت ول دا پیغمبر علیہ الصلات والسلام توہین دے نعوذ باللہ. مدغا بے سمجھ او ناپوہ خلق زکا قرآن مجید دا ہر شرف پا مقام کی پیغمبر علیہ السلام تا لفظ دا عبدیت ذکر کر کر زکا پدیزگی کی اللہ پاک عبد لفظ ذکر کر کلچی دا معراج پشپا باندے اللہ پاک پیغمبر علیہ السلام تا حق شرف ورکو نو پاغی کی ہم دا پیغمبر علیہ السلام دا پارا لفظ دا عبد ذکر شد سبحان الذي اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى. دا غشانتی دا سدرت المنتحان برچی کلا پیغمبر علیہ السلام تا اللہ پاک دا غشرف ورکو نو پاغی کی ہم پیغمبر علیہ السلام تا عبد لقب ورکل شد فأوحى إلى عبده ما أوحى. كلاچی دا هاغ زگینا پا واپسی کی پیغمبر علیہ السلام راغ دا اللہ پاک دا طرفنا دا هاغ دا پارا پا گواہی کی اشہد ان محمدا عبده و رسول چی اللہ پاک گواہی کی پا دی بانی چی پیغمبر علیہ السلام دا اللہ پاک بندہ او رسول عبد لفظ ذکر شد. اللہ
الله پاک فرمائی چی دا قرآن مجید لگ لگ نازل شے دے نازل کرے دے الله پاک پخپل بند باندی دا صد پارا دا دی دا پارا لیکون للعالمین نذیرا دا دی دا پارا چشی دا پارا دا مخلوقات نذیرا یر ورکون کے چی دا الله پاک دا نافرمانین خلق ویرائی زکا دا دی نتیجہ حقا عذاب او مصیبت الذي الله پاک هغه ذات ته له ملک السماوات والارض چې دا هغه په اختیار کې دا بادشاہی دا اسمانونو او د ځمکې ولم يتخذ ولدا او ندني ولا الله پاک هیڅ اولاد رد پدې کې په يهودو او په نصاراو او په مشرکین چې يهود بوي وقالت اليهود عزير ابن الله عزیر علیہ السلام دا اللہ پاک زوید نعوذ باللہ دا بیہود وقالت النصارى المسیح ابن اللہ نصارا و بویچ حضرت مسیح علیہ السلام دا اللہ پاک زوید او مشرکین وی ویجعلون للہ البنات نعوذ باللہ اللہ پاک فرشتی خپل لوریان دانی ہوئی یعنی فرشتی دا اللہ پاک لوریان نرد پا دی طول بانی وشو ولم يتخذ ولدا او ندن ولی اللہ پاک اس اولاد ولم يكن له شریک فی الملک او نشت دی اللہ پاک لرا هیس شریک پا بادشاہی کی وخلق کل شیئن او پیدا کری دی اللہ پاک کل شیئن هر شی لرا فقدره پس پا اندازه کری دی هغه تقدیر پا خاص اندازه یعنی تقدیر ته اشاره ده چې الله پاک د هر شی لپاره یو اندازه مقرر کړي په هغه اندازه باندې الله پاک د دغه شیزونو ژوند او مرګ دغه شان د هغو رزق د هغو تکلیف مصیبت راحت خوشحالي دا ټول هر څه په یو خاص اندازه باندې مقرر کړي رد په هغه چا باندې چې هغو د تقدیر نه منکر دي او هغه وای چې دا هر څه د مخکې نه لیکلی شوی نه دی بلکې کله چې یو کار وشي نو دا ولیکل واتخذوا من دونه آلهه الله پاک وای دغه خلقو نیولی دي سوا د الله پاک نه آلهه نور آلهه نور خدایا لا يخلقون شيئا چدو نشی پیدا کوله هیڅ شی وهم يخلقون او دو پیدا کړی شوی نورات په هغه خلقو دی چې دو د الله پاک نه علاوه د نورو شیزونو نه مدد غواړي نو الله پاک وایي ګوره دو ته تاسو الله څنګه وایي دو خو هیڅ شی پیدا کولای نشي نه دو څه شی پیدا کړی او خالق خو هغه ذات ده چې هغه نور شیزونه پیدا کړی نو دو څه پیدا کولای شي دویم دا چې خالق هغه ذات ده چې هغه چا پیدا کړی دی لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد او تاسو چې چاته د خدای نسبت کوئ یا تی مرد غواړئ وهم یخلقون دو خو پیدا کړی شوي دي دو په خپل محتاج دي نو تاسو ورته څنګه د خالق نسبت کوئ ولا یملکون لانفسهم ضرا ولا نفعا او دو اختیار نه لري د خپلو ځانونو دپاره دو مالکان ندی د خپل ځانونو ورن د ضرر ولا نفعا او نه د نفع نه د ځان نه ضرر لري کولای شي او نه ځان ته نفع رسولی شي ولا یملکون موتا ولا حیاتا او دو مالکان ندی اختیارمن ندی د مرگ او د حیات ولا نشورا او نه د دوباره پاسول د دې اختیار دو نه لري چې د قیامت په ورځ باندې دورا پاسي او نور خلق را ژوندي دغه نشي کولای نه په دنیا کې په چا مرګ راوستی شي او نه په دنیا کې چالا زندگی ورکولای شي نو د هیڅ شیز مالکان او اختیارمن نه دي بیا وته تاسو ولې نسبت د خدایانو
وس الله پاک رد فرمائی دا هاغ خلقو چی هاغ کافران او هاغو دا قرآن مجید نمونکر دی او پا قرآن مجید بانی هاغو اعتراض کئی پسو طریقو بانی. وقال الذين كفروا اوي هاغ كسان چی کافران دی ان هذا الا افك افتراه ندى دا قرآن مجید الا افك مگر درو افتراه دا زان نجور کرده یعنی نعوذ بالله پیغمبر علیہ السلام دا قرآن مجید دا زان نجور کرده دا خود کلام دا اللہ پاک نازل کرده کلام نده او رد هغو اعتراض کئی پدی طریقه چی دا دا خود کلام ذکر نده چی دا قرآن مجید نعوذ بالله دا دروغ دی پدی که طول قصه دی دا دا دروغ قصه افتراهو دا دی پیغمبر نعوذ بالله جو کرے او درم و اعانه علیه او مدد کرے دے دا دسر پدی باندی قوم آخرون نور و خلق دی پیغمبر پخپل یوازی ننے جو کرے نور و دا مدد کرے نو اللہ پاک فرمائی فقد جاؤو ظلما و زورا یقیناً دور اتلا کړی دی ظلمن ظلم و زورا او دروغ تا د دروغ خبرې کوي ظلم دا ده چې دوی دا خبره کوي چې دا قرآن مجید افکن دا دروغ دی او افتراه د ځان نه جوړ کړی شی دی نو دې دوو خبرو ته الله پاک ظلمن لفظ ذکر کړ چې دا ظلم دی سره او وأعانه عليه قوم آخرون ديتا الله پاك زورا لفظ ذكر کو چه دا دروغ خبر دا ولی زكا دو دلیل مخ کی وي چه دا قرآن مجید دا خدا کلام ولی ننین وي وقالو دو وي اساطير الاولين دا قصی دا پخانو خلق او پا دی که شک نشته چی پا قرآن مجید کی واقعات او قصی دا مخینو خلقو ذکر شد لیکن دا دا تیم پاسی دا پار ندی ذکر بلکه دا پتور دا عبرت ذکر دی چی تاسو لدین عبرت حاصل کرد او دویم خبر دو که اکتتبها دیر لوی حرمیان دیر چالاک او دیر دو کباز خلق دو پا دی خبر باندی پوها چی کمون دا خبر وکو چی دا قرآن مجید دی پیغمبر علیہ السلام لکلے نو زمان دا اخبال خلق بیا هم زمان خبر نم زکا پیغمبر علیہ السلام لکلو والد نو دو دا لفظ ذکر نکو چی دی پیغمبر دا لکلی دی زکر بیا ندون خپل خلق هم بایکاٹ کھو حقو و سر هم پا دی خبر کی اتفاق مکا نو دو دمرا چالا کی وکڑا چی دووی اکتتبها دی پیغمبر دا قرآن مجید پا بل باندی لکھلے پا خپل لکھل نشی کولے پا بل لکھلے او بیا دی پڑاوحل هم نشی کولے نو دا پڑایی و تا املاکی گی بلی و تا خیل نو دا حاغی از دکڑی پا وجبانی دے بیالی گیا دے او دا ویناک تم را غٹ چالاک او دو کباز خلق نو دووی وقالو دووی اساطیر الاولین قسی دا پخانو خلق دی اکتتبها لکلی دی دی پیغمبر پا بل چاپان فهیتم لا علیه بیا دا حقی املاکی دیشی پا دبان بکرتا و اصلی سهر او ماخام او دو اشاره کولا پا دی خبر سرا یو کسو دا غنمو عداس او دا کس پا دا پیغمبر علیه السلام سرا کیناستو او دا عربی هم نو دا رومی کسو یا پیغمبر علیہ السلام رد خوالت لو رات لو
او دغه یو یوهار ولها نو دا خبره مشهوره کړه چې دا پیغمبر علی السلام د د خوا ته ډیر زی راځي کینی پاسي و تر دې د پاره چې دا قران مجید د دنه ایسته کړ او دی وته لیکي او بیا د تر دې املا کوي او دی بیا راځي خلقو ته نو الله پاک وایي دا سلیمان په دې نه پوهیږي ولقد نعلم انهم يقولون انما يعلمه بشر الله پاک یقینا مونگا علمان یو او مون پوها یو پا دے بان انہم یقولون چی یقینا دا منکرین دا قرآن مجید دو دا خبر کئی انما یعلمه بشر چی یقینا دے قرآن مجید دا پیغمبر علیہ الصلات والسلام دا یو انسان دا قرآن مجید خد خدے و تنازلینو یو کسی و تخد او اللہ پا کوئی دو چی چا تنسبت کئی ودا ظالمان دوم رسوج نکای لسان الذي يلحدون اليه اعجمي چکم کس ته دو نسبت کین د هغه کس جبا هغه عجمی جبا د هغه عربی هم او دا قران مجید و هذا لسان عربي مبين دا قران مجید په صفا واضح عربی ته نو کم از کم بیا خداسی یو کس وګورئ چې هغه خو عربی یې کړه نو غیر عربی کس هغه څنګه داسې کلام جوړولی شي چې ټول عرب د هغې د جوړولو نه د قیامت پورې هغو قاصر او کمزوري دغه چیلنج د قیامت د سبا پورې هم دو نشي پوره کولی چې الله پاک وایي چې که تاسو خامخا وایئ چې دا قرآن مجید نعوذ بالله د خدای کلام نه دی فأتوا بسورة من مثله لدي دا پشانتی یو سورة هغا پیش کر ودعو شهداءكم من دون الله او که یوازی نشای کوله ساسو چی کم مشران دی ساسو کم شیطانان دی دا طول دا زان سر راجم کئی ان کنتم صادقین که تاسو رشتونی ای داغون هم مدد طلب کئی اگه دی هم ساسو سر مدد طلب نو چی دا طول عرب دا دینا قاسرا او دا دینا عجز دی نو یو غیر عربی کس هغه څنګه دسی کلام جوړولی شي نو الله پاک وایي دو ته ووایه انزله الذي یقینا نازل کړی دی دا قرآن مجید هغه ذات یعلم السر فی السماوات والارض چې پوهه دی هغه په پټو فی السماوات والارض په اسمانونو او په ځمکه کې په هر شیز چې په اسمانونو او په ځمکه کې پټ شیز دی په هغې هم الله پاک عالم دی ستاسو په دې بېهوده خبرو او په دې بېهوده او ظالمانه رویه باندې الله پاک عالم دی او خدای سزا ځکه نه درکوي انه کان غفورا رحیما چې یقینا دی الله پاک بخونکی رحم کوونکی دی بیا هم ګوره هغه په تاسو باندې مهرباني کوي چې خپل عذاب په تاسو نه نازلوي کنا تاسو یقینا د دې خپل عمل په وجه او د دې کردار په وجه ردی مستحق یې چې خدای نه باندې عذاب دی تبارك الذي بركة ولديها غزات نزل الفرقان شلق لقي نازل كريد فرقان على عبده فبندخ الباندي ليكون للعالمين ددي دبارة تشي دبارة دمخلوقاته نذيرا يرى وركونك الذي الله باك هغزات له ملك السماوات والأرض چه ده غد پار بات شاهي ده اسمانونو او دزمك ده ولم يتخذ ولدا او ندن ولاه سولات ولم يكن له شريك او نشت داغ سر شريك في الملك وبادشاهيك وخلق كل شيء او پیدا کرده ده هر شيز فقدره بس با اندازه کرده ده هغا تقدیرا بخاص اندازه سرا واتخذوا من دونه او دو جوړ کړی دي سوا د الله پاک نه
آلهة نور خدايان لا يخلقون شيئا چدون نشي پیدا کوله شيء وهم يخلقون او دو پیدا کړی شوی دي ولا يملكون لانفسهم او دو مالکان ندي د خپلو ځانونو دپاره ضرا ولا نفعا د ضرر او نه د نفع ولا يملكون موتا او دو مالکان ندي د مرګ ولا حياة او ندجوا ولا نشورا او ندد بارا پورتا کولو وقال الذين او ايها غكسات كفروا چه كافران دي ان هذا ندد قرآن مجيد الا افق مگر دروغ دي افتراه د ځان نه جوړ کړی دی دا واعانه علیه او مدد کړی دی د ته سره په دې باندې قوم آخرون نور خلقو فقد جاءوا پس یقینا راتله کړی دی دو ظلمن ظلمتا وزورا او دروغتا وقالوا او دوائي اساطير الاولين قصيدة فخانو خلق دي اكتتبها لكل دي رسول فبلچا باندي فهي تملى عليه پس داغی املا کی دیشی پد باندی بکرتا و اصیلا سبا و بیگا قل تورتا اوایا انزلہ اللذی نازل کردے دا قرآن مجید حغزات یعلم السر چی علم دے پپٹو سی زنو في السماوات والأرض فأسمانون أوزمكك إنه كان غفورا رحيما يقنا ديدا الله پاك بخونك رحم كونك